قیصاري سره د حکومت پر جوړجاړي نیوکې ولسي جرګه وایي حکومت نظام الدین قیصاري ته وراوښتې خساره جبرانوي. و یک اشتباه بزرگی را اونا انجام شده بودن. حالا ناگزیر هستند که تخریباتی که صورت گرفته در نتیجه عملیات بعد جبران توان خساره را بدهند. د سوداګرۍ او صنایعو وزارت سرپرست بې صلاحیته کېدل. ولسي جرګې اجمل احمدي سلب صلاحیت او د وزارت بودیجه یې تعلیق کړه. از امروز به بعد ما به صفت وزیر تجارت را به رسمیت نمیشناسیم. یک، امضاش در هر قراردادی مقرری جرم است. او په ایران کې د حکومت خلاف د لاریونونو دوام. لاریونوال د ایراني ځواکونو لخوا د اوکرایني مسافر وړونکي الوتکې د ویشتو په اړه وضاحت غواړي. سلام، د شپږو بجو خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د 1499 هجري لمریز کال د مرغومي 22 او د 2020 میلادي کال د جنورۍ 14 نیټه ده. دا هم پوره خبرونه. ویاند سید ادریس سادات. حکومت نظام الدین قیصاري ته ټوله اوښتې خساره بیرته ورکوي. د ملي شورا غړي نظام الدین قیصاري ته نږدې کسان وایي کابو یوه میاشت مخکې د قیصاري پر کور د حکومت لخوا تر عملیاتو وروسته اوس افغان حکومت د هغه زیانمن شوی کور بیرته رغوي او نظام الدین قیصاري ته اوښتې مالي زیانونه جبرانوي. د ملي شورا غړي د دارنګه پیښو پر وړاندې د حکومت پر دوه ګوني چلند او له دې مسایلو څخه پر سیاسي استفادې نیوکه کوي او وایي دا لومړی ځل نه دی چې حکومت له قیصاري سره د شخصي ګټو په اساس معامله کوي. ولسي جرګه وایي د نظام الدین قیصاري پر وړاندې ترسره شوي عملیات د محکمې له حکم پرته او غیر قانوني ول. شاوخوا یوه میاشت وړاندې په مزار شریف ښار کې د نامسؤله وسلوالو قومندان نظام الدین قیصاري پر کور د افغان ځواکونو تر ځمکنیو او هوایي عملیاتو وروسته ویل کېږي قیصاري بیرته خپل زیانمن شوي کور ته راستنېدونکی دی. د ولسي جرګې غړي وایي چې اوس حکومت د قیصاري پر وړاندې عملیات یو تېروتنه بولي او نوموړي ته د اوښتې خسارې جبران ورکوي. دوی وایي حکومت هڅه کوي چې له قیصاري سره د خبرو له لارې تفاهم ته ورسیږي. حالی حکومت پی برده که اقدام را که عملیات را که کرده بودن یک اشتباه بوده و یک اشتباه بزرگی را اونا انجام شده بودن. حالی ناگزیر هستند که تخریباتی که صورت گرفته در نتیجه عملیات بعد جبران توان خساره را بدهند. د ولسي جرګې غړي وایي دا لومړی ځل نه دی چې حکومت له قیصاري سره د شخصي ګټو په اساس معامله کوي بلکې له دې مخکې هم ورته عمل کړی دی. دوی وایي د حکومت لخوا د قیصاري په کور د برید په تړاو د ولسي جرګې پلاوي د معلوماتو له مخې پر نوموړي حمله غیر قانوني او د محکمې له حکم پرته وه. حالا هیئت پارلمانی که عازم مزار شریف شده بود چیزایی را که یا پیدا کردن در نتیجه از این معلوم میشه که این عمل حکومت محلی بلخ و یا جمعی از مسئولین حکومت مرکزی که در این حمله شریک بودن این ثابت میسازه که این غیر قانونی است. باید کسایی که دست به چنین اقدامات غیر قانونی زده این مجازات شود. د ولسي جرګې غړي داسې مهال د حکومت لخوا د نظام الدین قیصاري پر کور حمله د عقدې او احساساتو پر اساس بولي چې ویل کېږي دا مهال حکومت یو ټیم د قیصاري کور ته لیږلی او د هغه کور د ترمیم لپاره یې کار پیل کړی. حکومت تر دا مهاله د دې مسلې په اړه رسمي نظر نه دی څرګند کړی. ولسمشر غني وایي افغان ځواکونه د قوې د استعمال حق لري خو هیڅ څوک دا صلاحیت نه لري چې د محکمې له حکم پرته څوک ووژني. محمد اشرف غني چې د جنرال عبدالرازق له اکاډمۍ څخه د افسرانو د فراغت مراسمو ته خبرې کولې وویل اجازه نه ورکوي چې څوک د امنیتي ځواکونو په چارو کې مداخله وکړي او پولیس وګواښي. ولسمشر وایي افغان پولیس له دې وروسته د جګړې له لیکو خپل اصلي دندو ته چې د قانون حاکمیت دی راګرځول کیږي.
د افغان ځانګړو ځواکونو له لوري د عملیاتو پر مهال د ملکي وګړو د وژل کېدو له پرله پسې پیښو وروسته ولسمشر غني امنیتي ځواکونو ته ویلي چې له دې وروسته هیڅوک د قانون خلاف د چا د وژنې صلاحیت نه لري. ولسمشر غني چې د پاسوال عبدالرازق له کاډومۍ څخه د افسرانو فراغت په مناسبت ناستې ته خبرې کولې وویل افغان ځواکونه د قوې د استعمال حق لري خو د عدلي او قضایي ارګانونو له حکم پرته هیڅوک د اجازه نه لري چې د عملیات پر مهال څوک ووژني. شهروندای ما در شهرهای ما نمیخواهد که پلیس وسیله قتل حتی یک دوست باشه. باید حکم اعدام تنها یک محکمه داده می‌کند. هیچ مسئول امنیتی افغانستان حق کشتن یک شهروند افغان ندارد. قانون اجازه نداره. اشرف غني وایي په قانون کې غیر مسؤل وسلوال ځای نه لري او له دې وروسته قاچاق وړونکي او زورواکان پولیس نشي ګواښلی. ولسمشر وایي اجازه به ورنه کړي چې څوک د امنیتي ځواکونو په چارو کې مداخله وکړي. در قانون ما مسلح غیر مسئول جای ندارد. قاچاقبر پلیس را تهدید کردن نمی‌داند. دزد و رهزن پلیس را فحش گفتن نمی‌داند. همین که به دست از خاطر حمایت برادر کلپیانی حمایت من داری، حمایت تمام دستگاه دولت داری. ولسمشر وایي پولیس باید د جګړې له لیکو بهر او بیرته خپل اصلي دندې ته چې د قانون حاکمیت دی راوګرځول شي. ضرورت واضح است جناب وزیر که پلیس که برای 18 سال به جنگ سوق شده بود دوباره به طرف حاکمیت قانون نازل شد. همه بخشای قوای امنیتی و دفاعی افغانستان مسئول جنگ بودن نمید. ما باید اراده خود به یک پروگرام عمل منسجم بدل کنیم که وظیفه اساسی پلیس که تطبیق قانون است اولویت پیدا کنه. ولسمشر غني داسې مهال په عملیاتو کې د خلکو پر خوندیتوب ټینګار کوي چې تېره اونۍ په کابل کې د امیر ستار په نوم یو پخوانی قمندان له خپلو زامنو سره یو ځای د ملي امنیت ځواکونو له لوري ووژل شو چې پراخ غبرګونونه یې وپارول. ولسی جرګې د سوداګرۍ او صنایعو وزیر سلب صلاحیت کړ. ولسی جرګې د دوشنبه ورځ په غونډه کې اجمل احمدي تورن کړ چې د دوی غوښتنو ته اعتنا نه کوي او د جرګې تالار ته نه حاضرېږي چې له همدې امله پر سلب صلاحیت سربیره د وزارت بودیجې د ځنډېدو پریکړه هم وکړه. په همدې حال کې د ولسی جرګې رئیس وایي په بګرام زندان کې د زندانیانو پر وړاندې ناوړه چلن کیږي او د هغوی انساني کرامت تر پښو لاندې شوی ده. بلخو د ولسی جرګې یو شمېر غړي د کابل په خیرخانې سیمه کې د جمعیت ګوند پخواني قمندان امیر ستار د وژل کېدو په تړاو د حکومت حقیقت موندونکی پلاوی کمپایني یا سیاسي بولي. ولسی جرګې د تجارت او صنعت وزارت سرپرست د سوداګرۍ او صنایع خونو شکایتونو د وزارت کارمندانو ته د تحقیر او توهین او د ملت کور ته د نه حاضرېدو له امله استجواب کړی و، خو اجمل احمدي د جرګې تالار ته د ځواب ویلو لپاره حاضر نشو. ولسی جرګې د تجارت او صنعت وزارت سرپرست د بې صلاحیته کولو سربیره ملي بودیجه کې د دې وزارت بودیجه تعلیق کړه. کچیرته وزیر د تجارت تالار ته حاضر نسو، موږ تاسو په تالار کې تصمیم نیسو چې دا وزیر له دې وزارت نه ټول حکومت نه عزل شي چې بیا د افغانستان په یو اداره کې کارونه کړي. یک راه مشخص واضح ای است که ما و شما در مورد بودجه وزارت تجارت که همین اکنون در نزد ما و شماست یکی از مسائل بازدارنده هم هست که میتونه پاسخده بسازه ادارات. از امروز به بعد ما به صفت وزیر تجارت را به رسمیت نمیشناسیم. یک، امضاش در هر قراردادی مقرری جرم است. بودجهش دولت تعلیق و اتفاق قرار تصویب شد. یک کارت سرخ
د ولسی جرګې غړي پلازمینې کابل کې د جمعیت اسلامي ګوند پخواني قومندان امیر ستار وژل کېدو پیښې په تړاو ټاکل شوی پلاوی سیاسي او کمپایني بولي او له ولسی جرګې غواړي چې د یادې پیښې څېړلو لپاره حقیقت موندونکی هیات وټاکي. د دې جرګې غړي اندېښنه څرګندوي چې په ننګرهار، کابل او هرات کې د وروستیو خونړیو پیښو، بمباریو او بریدونو له امله لسګونه ملکي خلک ووژل شو، خو د مسئولیت و عاملینو په تړاو هیچ اقدام نه دی شوی. هم میکشن و هم اقدام سیاسی میکنن. من شما جدا تقاضا دارم که یک هیئت از طرف پارلمان افغانستان توظیف شود و تمام جنبه های موضوع را بررسی بکنه و با مردم افغانستان شریک بسازه. موږ د جلال آباد د هسک مینی د شهداو د مسولینو څخه پوښتنه ونه کړه او د دوی د وینو او خونریزۍ جزا مو هیچ چاته ورنکړه و هیڅ پوښتنه مو ونه کړه. هم چنان داسې په کابل کې د علماو د شورا باندې پر د پټاو پوښتنه چا ونه کړه. پیامی دارم این که مسئول کشتن مردم در شندن هرات کی است؟ مراکز تصمیم و قومنده عملیات ها کجاست؟ د ولسی جرګې د دوشنبې ورځې عمومي غونډې پر مهال د جرګې رئیس باګرام زندان کې د زندانیانو پر وضعیت اندېښنه وښوده او زیاته یې کړه چې په یاد زندان کې زندانیان له ناوړه وضعیت سره مخ دي او د هغوی انساني کرامت تر پښو لاندې شوی دی. به ارتباط مشکلات زندانیان باگرام که حتی به دوا و دارو دسترسی ندارند و کرامت انسانیشان پایمال شده کمیسیون مربوطه موضوع را جدی بررسی بکنند. د جرګې نننۍ عمومي ناستې پر مهال وکیلانو په حکومتي ادارو کې په ځانګړې توګه امنیتي او دفاعي بنسټونو کې فساد اوج ته رسېدلی وباله او د اوبلن ګاز نرخونو مهارولو کې یې اړونده ادارې ناکامې او بې کفایته یادې کړې. کومې غوښې ورکوي د سربازانو ته ما څو ځای دوی نه پوښتنه وکړه چې یو خو دا ده چې غوښه نه راکوي صحیح که رای وړي هغه غوښه وخت تېري لکه بوی هم کوي اورې نو موږ په ځای چې وي خورو خرڅه یې کوئ په 1.5 روپۍ خرڅه کړو دا غوښه موږ لکه دا غوښه نه ده په کار د خدای په خاطر دغه رئیس جمهور ته وایم وزیر صاحبانو نه خواسې نه هم نه کېږي چاته چې زړه کوو هغه خپله له فساده ډک دا ولایت یې اوس یو قومندان یې ژلی دی د دې په ځای باندې چې امنیت راولي بیا امنیتي ته لمن وي ټول ولسوالۍ یې خرڅ کړي دي په ولسوالۍ کې تشکیل دیش کسا پایتخت نشینای ما 85 افغانی خریدن 1 کیلو گاز برای اونا بسیار مشکل است. حکومت توجه در این راستا انجام نداده. اداره ملی نفت و گاز من نمیفهمم که وظیفه از اداره چیه. د ولسی جرګې غړي په هیواد کې د وروستیو ورښتونو او واورو ورېدو له امله د داخلي بېځایه شوو وضعیت د جدي اندېښنې وړ بولي او په خبره یې که په کندهار، هلمند او هرات کې د داخلي بېځایه شوو سره عاجلې مرستې ونه شي انساني فاجعه به رامنځته شي. ولسی جرګې د بهرنیو چارو وزارت څخه وغوښتل چې په ایران کې د غورځول شوې اوکراینۍ الوتکې پیښه کې د وژل شوو افغانانو په باب له ایران څخه د غرامت غوښتنه وکړي. واشنګټن وایي ښایي له وسلوالو طالبانو سره له هوکړې پرته هم خپل سرتیري کم کړي. د امریکا متحده ایالاتونو د ملي امنیت شورا سلاکار رابرټ اوبراین وایي روان کال له وسلوالو طالبانو سره هوکړې ته رسېدل ممکن دي خو ټینګار کوي که دا کار هم ونه شي ولسمشر ټرمپ په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو کمولو ته چمتو دی. اوبراین له اکسیوس خبري ویب سایټ سره په مرکه کې وایي اوس له وسلوالو طالبانو سره د خبرو شرایط بیرته چمتو شوي دي. د امریکا د ملي امنیت شورا سلاکار په خپل یو تازه مرکه کې په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو شمیر د کمولو خبرې کوي. رابرټ اوبراین له اکسوس خبري ویب پاڼې سره په یو مرکه کې وایي دوی غواړي له طالبانو سره تفاهم ته ورسیږي او روان کال له طالبانو سره هوکړه ممکنه ده. خو نوموړی وایي که دغه کار ونه شي هم متحده ایالات به په افغانستان کې د خپلو سرتیرو شمیر کم کړي. افغان سرتیري ښه عمل کوي. داسې فکر کوم چې ډیر ژر به په یو موقعیت کې قرار ولري. که چیرې د یوې معاملې له مخې وي یا پرته له معاملې په افغانستان کې د خپلو سرتیرو شمیر کم کړو.
د امریکا د ملي امنیت شورا سلاکار وایي دا نشي ویلی چې د امریکا تر ولسمشریزو ټاکنو مخکې به د سولې هوکړه وشي که وروسته خو له طالبانو سره سږ کال د سولې هوکړه ممکنه ده. د ولسمشریزو ټاکنو د مهالویش په اساس قضاوت نشم کولای، خو ممکنه ده چې سږ کال هوکړې ته ورسیږو. موږ پر هغه باندې کار کوو، خو باید یوه ښه معامله وي. د امریکا د ملي امنیت سلاکار داسې مهال سږ کال له طالبانو سره هوکړه ممکنه او تر هوکړې مخکې او وروسته د بهرنیو سرتیرو پر وتلو ټینګار کوي چې د امریکا ولسمشر هم بګرام پوځي اډې ته د سفر پر مهال ویلي و چې افغانستان کې به د خپلو سرتیرو شمیر کم کړي. په همدې حال کې به د ناټو ملکی استازی نیکولاس وایي روان میلادي کال د افغان سولې لپاره له فرصتونو ډک دی. نیکولاس وایي د افغان سولې په اړه تر بل هر وخت غوره فرصتونه موجود دي او سږ کال به د سولې په برخه کې افغانان ښه خبرونه واوري. نوموړي ویلي چې د سولې په اړه نړیواله او سیمه ییزه اجماع پیاوړې شوې او روانې شوې هڅې تر یوې کچې پایلې ته رسېدلې دي. نیکولاس همداراز ټینګار کړی چې په افغانستان کې دایمي ثبات او یوازې د بین الافغاني خبرو له لارې راتلی شي او په دې باید د جګړې ښکېلې لوري باور ولري. نوموړي ټینګار کړی چې د افغانانو ترمنځ مخامخ خبرې او سوله به جګړه د تل لپاره ختمه کړي. د هیواد په ټولو ولایتونو کې ټاکنیز شکایتونو ته د رسیدنې چارې بشپړې شوې دي. د ټاکنیز شکایتونو کمیسیون وایي د استنافي شکایتونو د ثبت بهیر پیل شوی او تر اوسه 1500 استنافي شکایتونه ثبت شوي دي. د یاد کمیسیون مسؤلین وایي هغه محلونه چې بیا شمیرنې ته تللي شمیر یې 50,000 ته لوړ شوی دی. د ټاکنیزو شکایاتو کمیسیون وایي چې د نمایندانو شکایتونو ته د رسیدګۍ پروسه چې په ولایتونو کې پیل شوې وه پای ته ورسېده. مسؤلان همداراز وایي چې د استنافي شکایتونو د ثبت لړۍ هم پیل شوې چې نږدې 1500 استنافي شکایتونه په کمیسیون کې ثبت شوي دي. شب ما گزارش داشتیم از 34 ولایت افغانستان تمام ولایت به جز ولایت کابل تمام فیصله های خود صادر کردند که امروز تا آخر روز جزئیات فیصله هایشان همراه ما شریک میسازه. په ورته وخت کې د انتخاباتي شکایتونو کمیسیون وایي چې بیا شمیرنې ته د تللو محلونو شمیر لوړ شوی دی. مسئولان وایي چې د 15,000 محلونو رای بیا شمیرنې ته تللي. یعنی قریبی به 5000 محل ما در کل افغانستان به بازشماری و تفتیش خواهیم داشت. په همدې حال کې هغه اسناد چې رسنیو ته رسیدلي ښیي چې د ټاکنیزو شکایاتو کمیسیون ولایتي دفتر په دایکندي کې شکایتونو ته د رسیدګۍ په اساس پریکړه کړې چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون یو شمیر کمیشنران او کارکوونکي له دندو ګوښه او عدلي او قضایي بنسټو ته معرفي شوي دي. هغه پریکړه چې د ټاکنو کمیسیون غیر قانوني ګڼي. کمیسیون ولایتی دایکندی چنین فیصله کرده اند در مورد کمیشنران کمیسیون مستقل انتخابات، اما گفتم این مرحله ابتدایی هست، قطعا در مرحله نهایی و استینافی تغییر خواهد کرد. اگر در مرحله استیناف هم به می نتیجه برسه واضح است که به نهادهای مربوطه عدلی و قضایی معرفی میشه و بالاخره اونا تصمیم میگیرند که حکم عزلشان نبته و از مراجع قانونیش اونا میتونن حذف شوند. په همدې حال کې د شکایاتو کمیسیون به د 3 شنبې په ورځ یوه ناسته کې ټولو شکایتونو ته د رسیدګۍ په اړه ولایتي دفترونو سره یو ځای شریک کړي. بلخوا په زابل ولایت کې د زیاتې واورې د ورښت له امله په سلګونه مسافر او موټر چلوونکي بند پاتې دي. یو شمېر مسافر او موټر چلوونکي شکایت کوي چې د ولایت په مربوطاتو کې د زیاتې واورې د ورښت له امله دوی بند پاتې دي او هیڅوک د دې لارې د خلاصون لپاره اقدام نه کوي. دوی له حکومته غواړي چې دغه لوی لار د ترافیکو پر مخ پرانیزي. بلخوا د زابل د فایدامي ریاست چارواکي وایي د یاد لوی لارې د پرانیستلو لپاره هڅې پیل کړي دي. د کابل کندهار د لوی لارې یو شمېر موټر چلوونکي او مسافران شکایت کوي چې د تیرو څو ورځو راپدې خوا د زابل ولایت په مربوطاتو کې د زیاتو ورښتونو له امله لویه لار بنده شوې، خو د دې لارې د خلاصون لپاره هیڅوک عملي ګامونه نه پورته کوي. دا مسافرو او موټر چلوونکي له حکومت څخه غواړي څو پر اړوندو ولایتي چارواکو فشار وارد کړي چې د خلکو ستونزې واوري. یو جمعه کې دلته پراته یو پیسې مو خلاصې وې د موټران شپه ورځ چالانه دی 24 ساعت چلیږي چې موټران یخونه وي، دا لار بنده ده، ګر پلچکان خراب دی وروره، په دې پلچکانو کې موټران نه خیږي، نه آب داریم نه غذا داریم نه نون داریم،
نه دیگه وسیله داریم، نه هم به ما کسی رسیدگی میکنه. جاده هم خرابه، نه دولت لودر رو میکنه، نه یک دیگه مسئولی نمیاد که از ما سوال کنه شما چی مشکل داریم. شما چی خاطر اینکه کنار جاده هستین، چی خاطر استاد هستین، چرا نمریم؟ هرچی محترم میاد میبرد نریم، اگر جون خود به کار داریم نریم. امیر را متعاونا کشته شده چیز هست، همین گفتنی هستیم. روډونه خراب کی، روډونه بس مشان د ولر د دوار کبل څوک نه شي لارې لګي د روډونه سم کې چکان سم کې مردای برابر نه مو مورده شو ولایو. ډیر عادي خلک هم فیسبوک استعمالوي چې سبا ته تر دې درندېږي خبره بل ورته تر دې درندېږي. نو دا خو د حال لاره نه ده چې ماسکې لاره بنده کړله موټران کوټه ودرول. د زابل د ولایتي شورا چارواکي هم پر حکومت نیوکه کوي چې د دې لارې د خلاصون په اړه څو ځله اړوند مسؤلینو ته ویلي خو هیڅ چا خبرو ته غوږ نه دی نیولی. خو د زابل د فواد امیر ریاست چارواکي وایي چې د دې لارې د خلاصون او مسافرو د ژغورلو لپاره د دوی ریاست د تیرو څو ورځو راهیسې شپه او ورځ کار کوي. واوره سوي د 4 ورځې کېږي مسلسل زموږ ماشینري په ساحه کې ده سره له کاري ټیمه او په دا کوم موټران چې په سوي وو یا خراب سوي وو هغه ټول له ساحې څخه په بې تلفاتو بې مشکلاتو راویستل. د زابل امنیتي مسؤلین وایي په تیرو څو ورځو کې چې د واورې د اورښت له امله سلکونه مسافرو او موټر چلوونکي بند پاتې شوي د دوی له لوري ژغورل شوي او د دې لارې د بشپړ خلاصون لپاره به د دوی عملیات شپه او ورځ روان وي. دا ډار ورکوو کوم څه چې موږ په اختیار کې لرو، موږ په توان کې لرو، انشاءالله د مسافرو د موټروانانو به انشاءالله موږ دریغ ونه کړو. ډېر پلو پلچکونه د طالبانو خوا نه پټاو سوي دي. اساسي مشکل همدا ده چې لاره کې که واوره نشته فعلا لږ یخی ده موټران ښویېږي او لارې بندوي. دا خواهش ده چې اول خو د کوشش وکړي که څوک ضرورت نه لري حرکت یې نه کوي، بیا که چیرې ضرورت لري اول باید چین بسته کړي او تیل هغه تیل واچوي. اوس دلته ډېر موټران په خپل د تیلو د لاسه ولاړ دي، هغه تیل یې احتیاط تیل اچوي. نو اول به دا خواهش ده چې بیخي حرکت ونه کړي، د هغه نمایندګانو سره چې دا نمایندګي سره دې حرکت کوي باید هغه اجازه ورنه کړي، ضرورت نه بیخي باید لاړ نه شي. زابل کې د واورو له امله د لارو بندېدو په تړاو دغه اندېښنې داسې مهال دي چې د افغانستان په ځینو نورو ولایتونو کې هم د ډېرو واورو ورېدو خلکو ته جدي ستونزې پیدا کړي. د کورنۍ خبرونو پر دوام بهرني خبرونه هم تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي. بیا هم ښه راغلاست او دا هم څو نړیوال خبرونه. په ایران کې د حکومت خلاف لاریونونه درېیمه ورځ ته واوښتل. دغه اعتراضونه تر هغې وروسته پیل شوي چې د ایران حکومت په تېروتنې سره تېره اونۍ د یوې اوکرایني مسافر وړونکې الوتکې د نسکورېدو مسؤلیت پر غاړه واخیست. دوی د دې پیښې په اړه چې 106 کسان پکې ووژل شول وضاحت او اقدامات غواړي. بل خو د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر ډونالډ ټرمپ پر خپله ټویټر پاڼه په څو پرلپسې پیغامونو کې له دغو اعتراض کوونکو خپل ملاتړ اعلان کړی او تهران ته یې خبرداری ورکړی چې هغوی ونه ځپي. په ورته مهال واشنګټن د ایران پر حکومت د اقتصادي فشارونو د ډېرېدو لپاره له چینه غوښتي دي چې له دې هېواده تیل ونه پیري. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي په تهران کې له چارواکو سره له لیدو وروسته ریاض ته تللی ده. پاکستان غواړي د امریکا متحده ایالاتونو لخوا د قاسم سلیماني له وژل کېدو وروسته سیمه کې د کړکېچ په راکمولو کې ونډه ولري. اسلام آباد ویلي په دې ستونزه کې بې پلوه دی او یوازې غواړي چې د ترنګلتیاو د کمېدو په برخه کې هڅې وکړي. شاه محمود قریشي دا سفر داسې مهال پیل کړی چې د لبنان د حزب الله غورځنګ مشر سید حسن نصر الله ویلي د قاسم سلیماني د غچ اخیستلو وخت را رسېدلی ده. په عراق کې پر یوې هوایي اډې د هوانونو برید شوی دی. ریپورټونه وایي د بغداد پر بلاد هوایي اډې د هوان څو مرمۍ لګېدلي او 4 عراقي سرتیري پکې ټپي شوي دي. ویل کېږي په دې پوځي اډه کې یو شمېر امریکایي سرتیري هم مېشت دي. د دې برید مسؤلیت تر اوسه کومې ډلې نه دی منلی، خو امریکا متحده ایالات د دا ډول بریدونو پړه پر شیعه ملیشو اچوي چې ویل کېږي ایران یې ملاتړ کوي. او وروسته خبر دا چې د لیبیا د جګړې ښکېلې خواوې د اوربند تړون لاسلیک کوي. دغه اوربند د لیبیا پر پلازمینه طرابلس او لویدیځ واکمن حکومت چې ملګري ملتونه یې په رسمیت پیژني او په ختیځ د واکمن پوځي قماندان خلیفه حفتر د ځواکونو ترمنځ لاسلیک کیږي. د دغو خواو ترمنځ د معمر قذافي د حکومت له نسکورېدو راهیسې د واک پر سر جګړه روانه ده.
د دغه اوربند غوښتنه د ترکیې او روسیې ولسمشرانو کړې وه چې هیواد یې د لیبیا د جګړې د متقابلو خواوو ملاتړ کوي. اوسنۍ خبري ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مننه کوم. تر بیا ښې چارې. د خدای په امان.